إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رمضان پہ دی مبارک میاش کے د قرآن کریم سر وقت رول دا دیو مسلمان شانم دے او دیو مسلمان ارمانم دے، خو آغا مسلمان چی آغا س گٹل واڑی س کول واڑی پا دی میاش کی دا دا آغا ارمان دے، او آغا مسلمانان چی آغا دا خوبونو نا ندی خلاص او دا غشان دا خبر و اترو نو دا گب شپنا نو آغوی ندی خبر دا دین چی دا روجی او دا قرآن پا منز کی سر تلون دے، بلکہ اکثر مسلمانان خوبونا او دا مکول او دا طولی خبری ام دی دا روجی دی ورزی دروڑی، هر چی کل روجی ما تکی شپشی نو بیا نخوبشتی ننورسشتی آغا بانی بیا طولی ختمی شی، بیا پا بازارونو کی رشی او گرزیده او گب شپ او التل عالم او دلتر عالم او دامی اکڑو او دغمی اکڑو، او چی کل رشی در روجی نو بیس بیا دوی کل خوبیا دی کل بسیع دی او کل بسیع دی. ابل ورز ما خبر کولا کپرون ما خبر کولا چی اللہ وی ایام معدودات، یو سو دشمار ورزی دی اللہ وی مانا دا چی یو سو دشمار ورزی دی کلک ستڑے چی سی چل کی او سی ستڑے کی ستڑے والا سی چل لیکی، یو سڑے پا جماعت کی ناست قرآن وی، یو سڑے جماعت کی ناست قرآن وی دکم تو روالی دا سی چل شہر دا، یو سڑے دا قرآن درس تا ناست گینٹا یو نیما دوکینا سی چلی وکو وی کو سی چلی چی مانگ دیتو ہوئی جو خیر دیو زب اس خبرانا نا سی چلی کڑی آخر چی سڑی در رمضان پا میاش کی در خیر پا دی میاش کی در قرآن پا دی میاش کی قرآن تی نکینی در روجی پا دی میاش کی عباداتو تی نکینی در روجی پا دی میاش کی ذکر آزکارو تی نکینی نو دے کئیسے روجی لیسا لگنی ولی دا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین پا دی میاشتو کی پا دی سختو سختو میاشتو کی اگوی جہادو نم کری دی جہادو نم بکیم کری دی او پا دی سے حال کی چی روجی بکیم نیولی دی او منگا اللہ یول اس میاشتی باد یو میاش راولی او پایی که منگ دا اللہ بندگی نیشو کولی طبیعت تحری او چیرے خراب کڑے یو سوک چا سر خبری نکے یو سوک پا معمولی خبر جو جگڑی تا تیار دے سوک دا ما خام پوری او ددے او که سوک ما زگر رپاسیا غریب سر دا خیٹی او دا پیکوڑو دا سموسو غم دے او بازارونو کی رشتے او واور روال او جوس روال او شربت روال او یعنی دیو تر پر بتا تا دی خلکو دی حالات تا چوگر دا بتا تا کارنیشی چیر دا رمضان پا میاش کی دوی رمضان میاش دا قرآن سر تیرولو میاش دا کوشش دا پا کار دا چی دا قرآن سر دا میاش مکمل تیرش دا قرآن دا تعلیماتو سر دا دروسو سر دیل تلاوت سر علماء کرام دا دی قرآن کریم درسونه کئی پا رمضان کی دا دی دوری روانی پا رمضان کی دا بعض علماء دا ترتیبی چی سحر منزن بعد شروع کی او دا مسبخین یا مزیگر ازان پوری ہوئی
یو سپین ږیری عالم به ته وینې، هغه به نه سي د سهار مانځه نه بعد او د ماسپخین د ځانه پورې یا د مازدیګر د ځانه پورې به هغه تفسیر پڑھاوي او روژې به نیولي. دا جذبه د کوم ځای نه راځي په یو سپین ږیری انسان کې؟ دا جذبه ایمانی جذبه ده. دا جذبه چې پای کې راځي هغه ورځې له تیارې کوي، کوم ورځ چې به خلک وږي کیږي او تږي کیږي، هغه د قیامت ورځ ده. هغه ورځې له هغه تیارې کوي. نو څه نه څه وخت په دې خپل ورځ کې او په دې خپله میاشت کې د قرآن ته ورکول واجب دي، لازم دي، لازم دي، لازم. او ته په دې هم چې ته عبادت خو به کې، نو په دې عباداتو کې یو عبادت په ځان باندې لازم کړه، هغه د قرآن د تلاوت دي. پرون ما تفصیلي خبره وکړه چې دې ته شهر القرآن ویل کېږي، ولې چې دې قرآن نازل شوی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د جبریل علیه السلام سره په دې میاشت کې قرآن اړاو، صحابه کرام او تابعین او ټول به په قرآن سره په دې میاشت کې تعلق ډیرو، هر هغه څه چې قرآن سره تعلق ساتي. نو موږ به کوشش دا کوو چې ان شاء الله د رمضان د بعض وخت د قیمتي کو په دې طریقې سره چې قرآنی مجلسونو سره تیر کو. دا چې کوم مجلسونه دي د ماسپخین د منځنه بعد دي، له موږ عنوان هم دا ورکړی دی، قرآني مجلسونه یا د قرآن مجلسونه، هغه مجالس چې پای کې انسان د الله د کلام سره وخت تیر کړي. بیا په دې کې مکمل قرآن خو نه ویلی کېږي، او الحمدلله مکمل د قرآن کریم تفسیر او دوره ده مسلسل څو کاله شوي دي. خو د سعوزر په بنا باندې دې کاله چې دی مکمل دوره او تفسیر ونه شو، خو دومره به کوو موږ انشاءالله چې په دې قرآني مجلسونو کې به بعض سورتونه او د قرآن کریم بعض ځایونه د هغې وضاحت به کېږي، د هغې تفسیر به کېږي. د هغه سورتونو چې هغه یا ډېر ویلی کېږي زموږ په معاشره کې، لکه بعض سورتونه فضایل راغلي دي په صحیح حدیثونو کې، بعض سورتونه هغه دي چې د عوامو کمزورو خبرو سره مشهور کړي دي، یا بعض هغه آیتونه موږ خو ضرورت ټول قرآن ته لرو او هر وخت لرو، خو بعض هغه آیتونه چې د هغې وضاحت ډېر اهم ګڼم، نو د هغه آیتونو وضاحت به کوو. او په دې طریقې سره به انشاءالله د خپل وخت قیمتي کوو، قرآن سره به تېرو، د الله د کلام سره به تېرو. چې یو سړی د روژې په خولی او د الله کلام ته ناسي او د الله کلام یې زده کوي او د الله په قرآن باندې ځان پوه کوي، نو د دین اوچت عبادت بل کم یو دی. د روژې په خولی یو سړی ناسي د الله کلام ته او په هغې ځان پوه کوي، یې خلکو ته ښیي، یې یادوي، یې تلاوت کوي، دا ټول پکې دننه راځي. او حدیث کې دا راځي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې په دې خلکو کې د الله خاص خلق دي، په دې خلقو کې د الله خاص خلق دي، الله والا. صحابه کرام تپوس کو یا رسول الله ومنهم دا سوق دي دا خاص خلق د الله، وی اهل القرآن هم اهل الله وخاصته، قرآن ولا د الله خاص خلق دي. نو قرآن ولا نه مراد سوق دي، سوق چې په عمل کوي، سوق چې تلاوت کوي، سوکی چی تفسیر کئی، سوکی چی ترجمه کئی، سوکی چی پیزان پوه کئی، سوکی چی نور تخی، در تو پهل قرآن که دن نرسی. نو در قرآن سر وقت تیر اول در خوش قسمتی دا، او بیا پا دی مبارک میش که چیم پا دی میش که تک قرآن دی قرآن نازلی ده شروع شویدی. پا دی قرآنی مجلسونو که با منګ نن انشاءالله د سورة لقمان نه شروع کوو. یویشتمه سپاره کې سورة لقمان،
یو اشتم سپاره کې سورت لقمان د سورت الروم نورستو سورت لقمان دته سورت لقمان ولي وي نو واضح ده ځکه چې په دې کې د لقمان حکیم تذکره راغلی ده په دې کې د لقمان حکیم تذکره ده بل ده چې د سورت مکی ده د سورت سره مکی ده خا مکی او مدنی باره کې خو زی په زی خبری شوی دی وخت په وخت څه فرق دی په مکی او مدنی کې نو علماو فرقونه ذکر کړی دي په هغه ټولو فرقونو کې واضحه او مضبوط فرق هغه دا دی چې مکی هغه صورت ته ویل کیږي چې هغه د هجرت نه مخکې نازل شوی یعنی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هجرت مکی ته مدینې ته عفوا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هجرت مدینې ته د دې هجرت نه مخکې چې کوم صورت نازل شوی کوم آیت نازل شوی هغه به مکی یعنی مکی دور کې نازل شوی الله دې کې چې مدینه کې نازل شوی هر ځای کې نازل شوی خو چې له هجرت نه مخکې دی دا به مکی ځکه چې له دور مکی دی او چې له هجرت نه بعد نازل شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله مدینه ته راغی هجرت یې وکړو بیا د هغې نه بعد لس کاله په مدینه کې تیر کړي دي په دې لس کاله کې چې کوم صورت یا آیت نازل شوی دغه به مدینه الله دې کې چې مکه کې لکه بعض آیتونه د عرفات په موقع باندې نازل شوي د حج په موقع باندې د عرفات په میدان کې نازل شوي هغه آیتونه مکی دي که مدني دي ولې مدني دي دور مدني دی او د هجرت نه بعد نازل شوي دور مدني دی او د هجرت نه بعد نازل شوي دي بیا دې مکی او مدني کې چې کله سړی سوچو کی که نه لکه چې کوم سړی د عقل خاونې والله ورته پوهه ورکړي دا پکې شرط دی او ته ورته یو صورت مخې ته کېده او دا ورته مخه چې دا مکی دی او که مدني دی نو دا یو سړی معلومولی شي چې دا مکی دی او که مدني دی چې الله ورته پوهه ورکړي څنګه یو سړی دا معلومولی شي چې دا مکی دی او دا مدني دی نو جواب یې دا دی چې د دې مکی صورتونو او د مدني صورتونو کې بعض فرقونه دي چې هغه سړي ته معلومیږي چې کله سړی د قرآن کریم په تدبر سره ووایي سوچ او فکر سره ووایي چې وایي دا مکی صورت دی دا مدني دا مکی آیتونه دا مدني آیتونه بعض فرقونه په هغې کې یاد کړي یو دا چې د مکی صورتونه او آیتونه دا لنډ دي لنډ مکی سورتونه او آیتونه سي د لنډي وری لنډي د مکی سورتونه د جواب کې دی شي چې په ورځو کې تفصیلي احکام نه راي نو واضح دی چې په مکه کې دعوت روان دی مشرکینو ته او د هغوی په عقیده باندې رد دی نو په دغه ټیم کې مختصر خبرې پکار دي نو ځکه تاسو ګورئ ده ښکلی مثال په دې باندې د دیرشمه سپاره ده د دیرشمه سپاره چې کولو کې د اکثر صورتونه مکی دي لنډ لنډ صورتونه او لنډې آیتونه صورتونه هم لنډ دي آیتونه هم لنډ دي دا یو فرق شو مکی څه دي مکی صورتونه لنډ دي او آیتونه لنډ دي او مدني اکثر اوږد دي دویمه ده چې په
مکی سورتونو کې اکثر موضوع د توحید او د آخرت دی. مکی سورتونو کې موضوع اکثر د توحید او د شی د آخرت دی. ولی دغه وخت کې دعوت مشرکان اکثر مشرکان ته روان دي. نو د توحید مسله بیانیږي او دغه شان هغوی کې د آخرت نه منکر شتي، نو په هغې باندې به دلایل بیانېږي. مدنی سورتونو کې اکثر به احکامات یې تفصیل د احکامات وبیني. مکی آیتونو او سورتونو کې اکثر خطاب عامي، یعنی اے خلکو عام خطابی، او مدنی سورتونو کې اکثر خطاب مؤمنانو ته، یا ایها الذین آمنو. دغه شان مدنی سورتونو کې او آیتونو کې د جهاد تذکره راځي. او مکی آیتونو او سورتونو کې هغه شان تذکره نه وي، ځکه چې مکی دور څه دی، مسلمانان کمزوري دي، د جهاد حکم لا نه دی شوی. او هر چې مدنی دور دی، مسلمانانو یو حکومت قائم شو، یو ملک قائم شو، دغه یو زور جوړ شو، نبی الله ته حکم هم وکړو د جهاد. د یو څو فرقونه یاد کوي، یو څو فرقونه یاد کوي چې په دې سره یو انسان معلومولی شي چې دا مکی دی او که مدنی دی. حدیث مشتی گره ده قرآن کریم که بعض سورتون حدیث اشتی چه مکی سورت مکی او بعض آیتون مدنی دیسی مشتی، یاوی مدنی ده و بعض سورتون او بعض آیتون ده آیت و یاوی مکی ده. علماء بکی اختلاف، نو اختلاف پکې راتلیش. او دې سیم کشتي چې پوره صورت کې اختلاف وي، بعض صورتونه داسې دي چې هغه اتفاقي یا مکی دي او یا مدني دي، او بعض اختلافي دي. نو بعض علما ترجیح دې له ورکوي وي جي دا مکی دي، او بعض علما وي نه جي دا مدني دي. دې سیم کېدای شي دا صورت چې دی صورت لقمان، نو دا مکی صورت دی د هجرت نه مخکې نازل شوی دی. پا دی کی سلور دیرش آیتونه دی، سلور دیرش پا دی کی آیتونه دی، او سلور پا دی کی رکوگانی دی. دا قرآن کریم دا ترتیب پا اعتبار سره دا یو دیرشم سورت دی. قرآن کریم دا مصحف چی بس منگ سره کم یو دی، دا دی دا ترتیب پا اعتبار سره دا یو دیرش نمبر سورت دی. او با اعتبار نزول د نازلې دو په اعتبار سره د و پنځوستم نمبر سورت دی. معنی دا شو چې د دې نه مخکې څو سورتونه نازل شوي دي؟ شپږ پنځوس. شپږ پنځوس سورتونه د دې نه مخکې نازل شوي دي، د و پنځوستم سورت دی چې الله سبحانه وتعالی رالېږلی دی. دی صورت کی چی کما غٹ موضوع بین شوی دا اهم بنیادی دا احسان موضوع بکی بین شوی دا احسان موضوع بکی بین شوی دا. او احسان ستا ہوئی جبریل علیہ السلام تا پوش کڑا وکنا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فأخبرنی عن الاحسان، احسان ستو وأن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. دا اللہ بندگی کول دمر پا توجو سر لکتچی اللہ ینی
دا ډیره لویه مرتبه ده ګوره، اسی په خوله باندې ویل آسان دي خو دې مرتبې ته رسېده ډېر مشکل دی، مګر دا چې الله چاله توفیق ورکړي. یعنی انسان د الله بندگی دومره په توجه کوي لکه د ده نظر چې په الله لګي، کأنک ترا لکه چې ته اینی. او که دغه مرتبه کې نه یې نو بیا عبادت کول په پوره یقین سره او توجه سره چې الله ما ییني. د احسان دو مرتبې دي کنه، احسان هم په خپله دو مرتبې دي. نو یو مرتبه دغه اولنۍ دومره په توجه سره لکه ته چې الله ییني، که دغه مرتبه کې نه یې نو بیا دومره په توجه یقین سره چې الله ته ییني. په دې صورت کې د احسان په باره کې خبر شوې ده او د محسنینو صفات پکې بیان شوې دي. د احسان کوونکو صفات په دې صورت کې بیان شوې دي، د هغوی بدلم بیان شوې ده چې په چا کې احسانی الله هغوی له څه ورکوي. دام د دې صورت موضوع ده، د دې صورت یو موضوع دام ده چې پوها او حکمت د الله د طرف نه یو اوچت نعمت دی چې چاله ورکی، لکه چې ورکړو چاته لقمان ته. نو دام د دې صورت موضوع ده. دغه شان د الله سبحانه وتعالی په نعمتونو باندې شکر ادا کول دام د دې صورت موضوع ده. دې باره کې خبره پکې شوې ده چې الله دې له څه درکړي نو بیا د هغه نعمت شکر ادا کوه، او په شکر ادا کولو سره نعمتونه ډېریږي. ولئن شکرتم لأزیدنکم. دغه شان په دې صورت کې د الله سبحانه وتعالی بېشماره نعمتونو طرف ته اشاره شوې ده چې الله ګوره موږ له بېشماره نعمتونه راکړي دي پټ او ښکاره. په دې صورت کې د الله سبحانه وتعالی لویي بیان شوې ده، د الله سبحانه وتعالی د ذات لویي، د شان، د کلماتو، د خبرو، د ټولې خبرې دلته بیان شوې دي. په دې صورت کې الله د دې خبرې وضاحت هم کړی دی چې ژوند یوه دوکه ده، نو تاسو پې دوکه نشئ. ژوند د دنیا دا یوه دوکه ده، نو تاسو پې دوکه نشئ. دا خبره هم الله بیان کړی ده. په دې صورت کې د غیبو چابیانې چې کمی دي هغه الله ذکر کړی دي. څو دي؟ پینزه. هغه الله سبحانه وتعالی په دې صورت کې ذکر کړي. نو په دې صورت کې دې خبرو ته اشاره ده. او موږ به کوشش ده کوو زموږ طریقه بدایي چې د هر آیت سره به ودرېږو، په هغې کې به سوچ او فکر کوو، او چې د هغې نه څه فایده راوځي، کمه فایده چې د هغې سره تړلی شوي، خصوصا ایمانی فواید، تربوي فواید چې په هغې سره زموږ تربیت وشي، زموږ د معاشرې، د قوم، د نارینهو، د زنانو تربیت وشي، او ایمانونه ورسره زموږ ډېر شي. دا به زموږ طریقه کاري. اکه موږ سبق پکې ډېر وایو که لږ وایو، دغسې زموږ کار نشته. کار دې سره دی چې موږ دا څه چې وایو د کوم ځای کې چې لګیو چې په دې ښه پوه شو، او ایمان ورسره زموږ ډېر شي، او تربیت ورسره زموږ وشي، او بل دا چې له څه وایو چې له زموږ ذهن کې کښېني. خصوصا د دلته چې کوم ملګري ناستی، نو دا ګوره یاده کړي چې دا اسې
متیروي دا وخت چې را سوي لکیږي د ذهن کې کینوي ورسته ک سوک دنه ترجمه ته پوسو کې یاره تفسیر چې هاندل ته سوي لې شی ورې چې تاسو ته یاجي دلته کوم مسله به شی وي تاسو ته یاجي نو په دې صورت کې الله سبحانه و تعالی وی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم العليم ديد دي تكوب معنى بانديني ألف لام ميم حروف مقطعات نو دی باره کې راجح خبره به وکړو هغه دا ده اگر که خبرې دی باره کې ډېرې دي راجح خبره دا ده چې د دې علم صرف د الله سره دی نو ځکه چې کله داسې حروف راشي د شرطونو په ابتدا کې نو هلته به دا وایي الله علیم دی د دې ټکو په معنی باندې که څوک داسې وایي چې الله او پیغمبر عالمان دي په دې باندې څومره خیال ولې صحیح نه دی صحیح ده الله خو عالم دی الله خو په هر څه عالم دی خو که موږ داسې وایي چې الله هم عالم دی او پیغمبر هم عالم دی دا خو جدا مسله ده دی جواب دی که پیغمبر ته دې پته وای چې دې سمانه ده نو پیغمبر موږ ته وضاحت کو ځکه چې پیغمبر رالیږلی شوی دی دپاره دی چې هغه د قرآن وضاحت وکړي چې کله د هغه نه په صحیح سند سره د دې وضاحت رانقل نه شو او څه یې ونه وي دې باره کې نو پوه شه چې بس دا خبر به همدقې شان پاتې ده بس دلته دقه وایه وایه د دې ټکو په معنی باندې الله پوه دی بعض علماو څه تکلف کړی دی او سمانی ولره وباسي وایي الف دې ته وایي لام دې ته وایي میم دې ته خو هغه داسې مضبوطې خبرې نه دي نو الف لام میم دلته معنی الله پې پوه دی بس سوال به درې چې قرآن کریم کې دې ټکو ته ضرورت سو نو جواب درې چې په دې سره الله چیلنج ورکو داغه وخت مشرکانو ته او خصوصا چې کم اهل لغتو فصیح او بلیغ خلکو او دا صفتونه کول خپل چې بای منگا سوچه عرب یو منگ پا عربی خپویگو زمن پشان پاربای باندې سوک نه پویږي منګ جی شاعران یو منګ بلاغت والے یو منګ فصاحت والے یو منګ لغت والے یو رب العالمین غول چیلنج ور کو چې دا کم ټکی چی استعمال شوی دم دار بی د جی بی دی جتا سو ایمان رو بس دې سامان نه ده دګی چیلنج دی د قران کریم رشتینواله اغه په دې سره به نشي جوړه د رښتیا الله طرف نه کتاب دی ان چې کې دا طاقت نشتی چې د دې خبرې دی جوابو کې الله ری چیلنج جواب دی ورکی او دلیل په دې باندې دی دی دلیل په دې باندې دی شری چې ستاسو د خبرې سره دلیل دی هر صورت چې د دې ټکو نه شروع کی ځان لبه کې نه او به ګوري کچې ته شوق دی د قران سره نو نن بزن لکین زما دا خبر بزن ترا یاد کی اس یو سو صورتونه به وګوري چې کم صورتونه شروع کیږي د دې حروفونه لازم په دې حروف په څه خبره به د قران راځي په دې حروف په څه خبره هغه د قران کریم راځي هم د کمانه به کې پرته ده که شوک دا وي چې دومره عظیم کتاب ته وګوره اوس دې حروفو ته پکې څه ضرورت وو نو جواب خو شو چې دا خو تحدي ده
اعجاز او د قران کریم هغه مضبوطوالی ور سره پکې بیان شوی. دویمه خبره دا ده چې دا عیب او نقصان نه دی چې شویر دوم عظیم کتاب کې دا څنګه راغلی. دا عیب او نقصان نه دی. ولی د مکی مشرکانو دغه وخت کافرانو قرآن کریم باندې قسمه قسم اعتراضات کړي دي، اگر که پالتو اعتراضات دي، په پیغمبر اعتراضات کړي دي، د الله په کلام ښه اعتراضات کړي، خو په یو ځای کې هغوی دا اعتراض نه دی کړی چې دا ستاسو څنګه آسماني کتاب دی چې په دې کې دا قسمه حروف راغلي دي. یو ځای کې هغوی دا اعتراض نه دی کړی، او که دا د اعتراض خبره وای نو هغوی دا پرېښودي بیا نه، ډایریک به هغوی دا خبره کړې دا څنګه ستاسو په قرآن کې الف لام میم دي، او د دې څه مطلب شو قاف، او د دې څه مطلب شو نون، او د دې څه مطلب شو کاف ها یا عین صاد. خو په یو ځای کې هم هغوی دا اعتراض د هغوی نه دی کړی. نو دا راځي خبره د دې باره کې چې داسې قسمه حروف راشي قرآن کې، نو داسې به وایي چې دې ته الله سره د دې علم دی. بیا د دې یاسین او طه باره کې بعضو خلکو دا ویلي دي چې دا د پیغمبر نومونه دي. صحیح خبره ده چې دغم داسې حروف دي لکه څنګه چې دا دي. نو یاسین او طه دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نومونه نه دي. ملک صاحب مخکې تاسو ته وایي چې په دې حروفو پسې اکثر خبره د څه راځي؟ د قرآن دیزي کې ورته ګوره. تلك آيات الكتاب الحكيم. دا آياتنا دا كتاب دي چي دا حكمتنا دك دي. تلك دا آياتنا آيات آياتنا تلك كي إشارة دا آياتنا دا قرآن ته الكتاب نه مراد ده قرآن کریم دی کنه. الحکیم نه معنی ده چې د حکمتونو نه ډک دی. دا قرآن د دې د آیتونه د ټول د حکمتونو نه ډک دی. د سورت په ابتدا کې الحکیم صفت بیان شو د قرآن د پاره. تلك آيات الكتاب الحكيم. نو پوښې چې په دې خبره باندې چې دا روان آیتونه بلکې عموما قرآن کریم کې سوچ ته ضرورت دی، ځکه چې په دې کې ډېر لوی حکمتونه پراته دي. علما ګوره د هغه وخت نه واله د سلف صالحینو د دور نواله او د وسه پوری کوششونه کوي چې هغه حکمتونه بیان کړي کوم چې په قرآن کې پراته دي. د وسه پوری بعض حصه بیان شوی ده، بعض حصه د هغه حکمتونو بیان شوی ده، کوم حکمتونه چې په دې قرآن کې دي او د دې په آیتونو کې دي، خو چا مکمل کړي نه دي او څوک به مکمل کړي. او الله خبرې د دې خو په هر یو حرف کې حکمت پروت دی، په هر کریمه کې حکمت دی، په هر آیت کې حکمت دی. نو لنډه ده چې الکتاب الحکیم هغه کتاب چې هغه د حکمتونو نه ډک دی. بل د کم صورت په ابتدا کې چې داسې خبر راشي نو دې صورت کې بیا د حکمت خبرې ډېرې زیاتې دي. نو دا موږ ته دعوت دی چې وګوره په دې روان آیتونو کې به ښه سوچ وکړي، ښه فکر به وکړي په دې کې. قرآن د حکمتونو نه ډک دی. او بله دا ورسره یاده کوي ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. الله إذا قرآن ما دنسيت غستو دا پارا
آسان کړی دی، نو څوک شتي چې نصیحت ته واخلي؟ دا خبره دی بعضو مولیانو صاحبانو مشوره کړی ده، او بیا پسې بعضو عوام خو چې بیا د مولیانو په لار روانی چې په قرآن باندې جی پوهېده ګران دی، او دې دپاره دومره علوم په کار دی، او دا د لویو مولیانو کار دی، او عوام به په دې کې ګوتې نه وهي، بلکې بس خو دې درجې پورې وایي چې دعوه د دین کوي، وي مونږ تبلیغ کوو، او مونږ دا کوو، مونږ دین بیانو، هغوی پکې دا خبرې کوي چې د قرآن کریم درسونو ته عوامو له ناست هم نه ده پکار. وي دوی وي په دې نه پوهېږي، او بل دې سره اختلافات وي پیدا شوي، ولعیاذ بالله. ښه نو څه وکړو؟ عوام به څه وایي؟ وي عوام به دغه تاویلې ماویلې وایي که نه. د بزرګانو قیصې ورته بیانوه، کارګزاري ورته بیانوه، منګړت قیصې، منګړت احادیث، ضعیف او منکر روایتونه ورته بیانوه که نه. ښه قرآن وایي نه چې قرآن نه، قرآن باندې پوهېدو دپاره څوارلس علوم په کار دي، او دې باندې پوهېدو دپاره دا په کار دي، دغه په کار دي، او د دې جیوي مثال د غټې غوښې دی، او د امت د عوامو مثال د ماشومانانو دی، او ماشوم له چې غټه غوښه ورکړي نو په خېټه دړ لاځي، نو دغه شان د عوامو لپاره دا نه دي مناسب، ولعیاذ بالله. نه، دا خبره کمزوري ده. یو سړی چې مخلص وي دا شرط دی. یو سړی چې مخلص وي، او دویم دا چې الله ورته پوهه، عالم او شیخ ورکړی وي. یو سړی چې مخلص وي، دویم دا شیخ او استاذ یې پوهه، او دریم دی کوشش کوي الله یې پرې قرآن پوه کوي. ځکه چې الله وایي ما د قرآن د نصیحت اخیستو دپاره آسان کړی دی، نو الله وایي ما آسان کړی. خو دغه یو څو خبرې پکې لازم دي. ګوره، اخلاص، اخلاص او اخلاص، چې زه دا کار د الله دپاره کوم، او د هغې سره تکړه استاذ پکار دی، هغه شیخ، هغه استاذ چې هغه په قرآن باندې پوهېږي، د قرآن سره یې وخت تیر کړی. دریم بیا محنت او کوشش، محنت او کوشش. دا محنت او کوشش به ټول عمر کې، لکه یو سړی صرف په روژه کې د قرآن د درس شوق ساتي، دیم نشي پوهېده په قرآن باندې، وختي طور لږ ډېر به پوه شي، او که په څه باندې پوه شي نو هغه به د روژې نه بد بهته کېدی شي، بیا به تېر شي. ځکه چې هلته د هغه د ټول کال دا روټین نه دی. نه، ته به ټول کال دا روټین ساتي چې ته قرآن سره به یعنی ته ځان تړلی یي، وخت په وخت به وې، وخت په وخت به رالی، وخت په وخت به په درسونو کې کینې، نو بیا به پوه شي. محنت او کوشش، چې محنت او کوشش دي کوو رب العالمین دپاره د پکې اخلاص و، الله ستا محنت به نه ضایع کوي. او موږ مخکې الحمدلله ښه ډېر درسونه کړي دي، نور علما لګیا دي بې شماره، دورې د قرآن کریم بیان شوي دي، اوس هم روانې دي ورځو کې، او دا اوس هم موږ لګیا یو درس به کوو. دې کې کمې داسې ګرانې خبرې دي چې یعنې د هغې دپاره قسمه قسم علومو ته ضرورت دی، او په هغې څوک نشي پوهېدی. نه، هه کېدی شي چې دې بعض خبرې داسې راشي چې بعض خلک به پوه نه شي، بعض خبرې به داسې راشي چې بعض به پوه نه شي. ادرس عام خبره دي چې کوم جوجي قرآن باندې پوهېده ګران دي. نه، ښه آسان دي قرآن باندې پوهېده، ښه آسان دي. خو چې دغه یو څو خبرې پکې کمې چې لږ ساعت مخکې ما ذکر کړې. بل دا چې دې کې دې طرف ته اشاره ده، وایي دا آیتونه د هغه کتاب دي چې هغه د حکمتونو نه ډک دی. دا حکیم ټکی پکې راوړو پاوله کې، ځکه چې هلته تذکره د چا روانه ده؟ د لقمان حکیم تذکره هم روانه. نو لقمان لم الله حکمت ورکړی، لقمان ته هم الله
حکمت ورکړ او پوهه ته ورکړې وا. نو یو صورت ابتدا د دین او شو چې دا آیتونه یا دا قرآن حکمتونو نه ډک قرآن دی. بل صفت دا دی هدى ورحمة للمحسنين هداية أو رحمة دبارة دخست عمل كونكو هدى هداية قرآن هداية يعني تسوكم هداية غاري او جنت ته رسېده غواړي نو هغه په دې کتاب سره رسېدی شي. د قرآن کریم اولنۍ سورت کوم یو دی؟ فاتحه. په سوره فاتحه کې مونږ په هر رکعت کې دا وایو اهدنا الصراط المستقیم، یا الله مونږ ته وښایه کومه لار، نیغه لار. دا نیغه لار کوم ځای کې ده؟ وش دیر اوگت پسی مزا سورة فاتحة تا ختم کرد سورة بقرة دی شروع کرد. بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم ذالک الكتاب لا ریب فی هدل للمتقین. هدل للمتقین هدایت تید متقین دو پار. التا تا سورة فاتحة کی هدایت گوختو چی اللہ ما تو خواه نیغلار. سورة بقرة پاولا کتاب تا اللہوی نیغلار اگر دا کتاب دی خبره ختم شو. نیغلار دا کتاب دے کنا بس دا مضبوط رونی سا ہدایت باتا ملاوشی. کو سوک داوی جی دا پیغمبر تابیداری ولی نو قوم دا کتاب تا دا پیغمبر دا تابیداری ولی کنا خبر دے کرا را ٹولا دا پیغمبر دا تابیداری قوم دی کتاب کی دا خبر برایزی کنا. اللہ زیب زیب دے قرآن کی ویلی دی چی دے پیغمبر تابیداری ہو کئی پیغمبر چی دے تصد دے ویل ہوئی اگو کئی چی دے سنم منہ کئی پیغمبر چی تا سد دے کول ہوئی اگو کئی او چی دے سنم منہ کئی نو دا غین منہ شد دے قرآن کی دا خبر ہے. نو ہدایت کا گواڑی دے ہدایت سر چی نچی کما دا اگا دے قرآن دے بنیاد دے ہدایت اگر دا قرآن دے او چاچی دا قرآن پرے خودو او گرزیدو پا نورو زینو کی دا ہدایت مندلو دا پارا نظم باسی استڑے کی ہدایت اگر پا دی کتاب کی پروت او ہدایت کی معنی دا خوو دا کن یعنی مطلب که سوک دا گواری چا اللہ ما تا نیگا لار اوخی نو پا دی کتاب با عمل کی پا دی کتاب بزن پو کی. بیا ہدایت پا دو قسم دے دا فائدہ منگا نور زینو کیم جی کرکڑی دا چاہتے ہیں دے جی ہدایت پا سو قسم دے بارک اللہ وفیک روائے دے دا منگ تفصیلی بین کڑی ہو خیر خریت دے ہدایت منگ بین کڑے خصوصا چی کم علمی دروس ہو اب توار پائی کہ بودی تذکر تفسیری را گلے ہو چی یو تو لکی گی ہدایت و توجیح و درشاد سنگ چی تاوی چی سڑی تا لار خوا ہدایت و توجیح و درشاد یو سڑی تا لار خوا او دا ہدایت تار چا سر دے دا ہدایت دا هر چه سره دی؟ سنگ هر چه سره دی؟ نصیحت کولیش، وعظ کولیش و اینکا لتهدی الى صراط مستقیم اللہ پیغمبرتو تنیغ لاری هدایت که خلکو تا مانا دا جی خلکو تا خیه جویم تو الیکی گی هدایت التوفیق ہدایت التوفیق یعنی یو سڑے دا گمراہی ننیگی لاری ترالا والی رالا والی
د غلاری نه راويسته او د نی غلاری ته راوله داس به صرف د الله سره دی دې ته هدایت توفیق ده د پیغمبر سره نشته کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره وي نه خپل تر ابو طالب هغه باندې به کلمه ویلې نور د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپلوانو کې ولې مشرکان نو که د پیغمبرانو سره دا هدایت وي د نوح علیه السلام زوی به ولې د کافرانو ملګری وي د نوح علیه السلام یو بیبي به ولې د کافرانو ملګری وي دغشان د لوط علیه السلام بیبي دغشان د ابراهیم علیه السلام پلار او دلیل دی په دې باندې چې دا هدایت د هغوی سره هم نه و دا هدایت صرف د چا سره دی دا صرف د الله سره دی ها د دوی سره چې کوم هدایت و هغې ته هدایت التوجیه وایي و د ارشاد خبره به بیان کړه بس لکه دا اوس زه لګیا یم او دکه خبره ده یعنی ځکه ته هدایت التوجیه وایي چې زه صرف زیات نه زیات به څه وکړم خو تاسو ته به خبره بیان کړم چې وایي دا مسله داسې ده او داسې ده اوس په دې مسله باندې عمل کول او چې الله ته ستاسو زړونه راواړئ او یه دی لاری تا سره واوڑی نو دا بید اللہ پلاس گیری اللہ دا چا دا پار اوڑی چا دا پار نا هدن هدایت تی و رحمه و رحمت تی پا دی قرآن کی اللہ اکبر دا قرآن سراسر طول رحمت و رحمت تی دا دی دا راتک دا قرآن دا رحمت تی ازی تا سو چوکی کچر تا دا انسانان د پیریان د مخلوق الله د قشم پرې خو دی او د دوی د هدایت لپاره دا رڼا نه وی راغلی د کتاب نه وی راغلی نو څه حالات به وي په څه طریقه به دا ژوند تیریدی او څه به وی څه به نه وی نو د دې قرآن د راتګ اصل دا یو رحمت دی دا قرآن چې الله رالیږلی دی کنه او نازل کړي در الله رحمت ته په عامو بندگانو باندې خو بیا خصوصا په هغه چا باندې چې چا په ایمان راوړی دی رحمت ته د قرآن او بیا د الله دې رحمت وګوره د هغه رحیم ذات د کوم رحمت تذکره به کوو بیا دې رحمت وګوره چې د دې قرآن چې دا رحمت ته او هدایت ته د دې د وضاحت لپاره بیا پیغمبر هم رالېږلی دی بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تګ نه بعد په امت کې وخت په وخت علما الله را پیدا کړی دي چې هغوی بیا موږ ته د دې قرآن وضاحت کړی دی دې ته وایي رحمت د الله که دا قرآن موږ سره ویم پروت وی په پاڼو کې لیکلی شوی وی او د دې د بیانولو موږ ته څوک نه وی نو هم بیا موږ نه پوهېدو یا که پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیان کړی دی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو عربی و قرآن په عربی ژبه کې دی هغه وضاحت کړی خو اے پښتو ویونکیا یا اردو ویونکیا یا بلې ژبې والا که تا ته ستا دې قوم کې الله دا علما نوی پیدا کړی او په دې قرآن یې نوی پوه کړی نو ته پرې نه پوهېږې دا ټول د الله رحمتونه دي کنه رحمت د الله چې دا کتاب راولېږو رحمت د الله چې بیا پیغمبر د دې وضاحت لپاره راولېږو بیا رحمت د الله چې هر وخت داسې علما یې پیدا کړي دي چې هغوی بیا د دې قرآن وضاحت کړی دی خپلو قومونو ته خپلو خلکو ته ښه په واضح طریقې سره د قرآن رحمت دی په دې قرآن کې الله سبحانه وتعالی هر هغه خبره موږ ته خولې ده چې موږ جنت ته نږدې کوي هر هغه خبره پکې بیان شوې ده چې موږ د جهنم نه لرې کوي یعنې جهنم نه بچ کېدو اسباب جنت ته د داخلېدو اسباب پکې بیان شوي ښه جهنم ته د تلو اسباب پکې هم بیان شوي دي د پاره چې ځان ته وساتي د جنت نه د لرې کېدو اسباب په کوم شته دي لپاره چې ځان ته وساتي داسې نه چې جنت لرې شي حلال او حرام په کې بیان شوي پخواني امتونه که الله راته نه وی بیان کړی موږ پېژندو هم نه د هغوی تذکره په کې الله کړې ده نو دا رحمت نه شو ټول
ټول قران رحمت او رحمت دی للمحسنین د محسنین لپاره. مطلب څه پاول کې وی چې صورت غټه موضوع سره احسان. نو محسنین معنی دا چې احسان کوونکی. نو دا فائدې ده کوي محسن احسان کوونکی چې دوه خبرې پکې د نه وي. محسن چې دوه خبرې پکې د نه وي احسان کوونکی د خپل رب سره، احسان کوونکی د خپل رب د مخلوق سره. د دوه خبرې یو بل سره تړلې شوی. الله د دوه زمونږ نه غواړي. خنو بس خلک څه کوي، یو طرف راونیسي. احسان د خپل رب سره هغه مونږ واضحه کړې چې لږ ست مخکې مو وي، یعنی په ښایسته طریقې سره د الله بندگی کو. دیتو احسان د الله سره، احسان د الله سره. دې څنګه لکه مخلوق سره ته منډه وې یا مرسته کې نه. کله چې ویلې چې احسان د الله سره، یعنی د الله بندگی په ښایسته طریقې سره کول. لکه ست مخکې مو وي په دومره توجه سره لکه ته چې الله ته ګوري. که دغه مرتبه کې نه، نو په دومره یقین او توجه سره چې الله ته یني. نو د دې سره دویمه خبره احسان د دغه رب د مخلوق سره هغوی سره ښه کول په هر طریقې سره چې. نو دې بازو ته چې وګوري یو طرف پر اټینګ کړی، لکه یو سړی دی ډېر ښه سړی دی د خلکو سره، نه د الله بندګي شتي، نه د الله نه یېره شتي پکې، نه تقوا شتي، نن عبادت هیڅوم نشتی، خو صرف درې چې له خلکو سره جی مرسته کوي، یو سره منډه بل سره منډه. یې څه مطلب شو؟ خبایز هغه دي چې عبادت د الله کوي. کوم عبادت کې چلیږي نو په توجه سره به کوي، په ښه طریقې سره به کوي، او د الله د بندګانو سره بیا د احسان نه کوي. دم کمی دی. کله چې محسن ته کې وویلی شي نو په دې کې دنه د دوه خبرې راځي. محسن هغه څوک دی احسان کوونکی دی د الله په بندګۍ کې، او احسان کوونکی دی د الله د بندګانو سره. د الله سره احسان دا پکې مشتي، بندګانو سره احسان دا پکې مشتي. د دوه خبرې په ځان کې راولي. بعضو به د ځانه داسې سم تقوادار جوړ کړي، او وخت په وخت به جیبه ذکر او اذکار او تلاوتونه او درسونه دا به کوي، او د الله د دې بندګانو سره د اخلاق داسې لکه بدترین انسان به وي. خلک ترې ټول خپه وي، بد اخلاقه، بد تمیزه، بد کرداره، د خلکو حقونه به خوري، د خلکو سره به دوکې دړاکې کوي، جنگ جګړې به کوي، نور به پکې د خلکو سره چې کوم ظلمونه زیاتی ده به کوي، او بیا په جومات کې اوږدو اوږدو رکعتونه به کوي، او ډېر تلاوتونه به کوي. نه، تا کې وایي کمی دی. کمی دا دی چې دغه رب چې ته بندګي کې هم دې رب تا ته ویلي چې زما د بندګانو سره به احسان کوي. ته به د خلکو سره هم ښه کوې، او د خلکو د خالق سره به احسان کوي. دواړه خبرې به په ځان کې راولي. اوس د محسنین څوک دي؟ نو د دوی درې صفات ذکر شوي دي. اگر که د محسنینو صفات خو ډېر دي، خو دلته په دې روان آیت کې څو ذکر شوي دي؟ درې. که موږ په بلې طریقې سره ووایو دیسې چې احسان ته د رسیدو درې اسباب پکې بیان شوي دي، لکه مخکې وایو چې قرآن هدایت ته رحمت ته د چا لپاره؟ محسنینو لپاره. ښه، دلته بله خبره مې ذهن ته راغله. د قرآن د ټولو لپاره رحمت نه دی؟ د ټولو لپاره دی که نه دی؟ نو محسنین ولې خاص ذکر کړو؟ دوی ته فایده دی. بارک الله فیک. دوی ته فایده دی.
نو سیدی چی قرآن خو ہدایت تر ٹول دا پارے لیکن سنگ چی سورہ بقری پا اولی کہ اللہ الہ رب فی ہدل للمتقین قرآن ہدایت تر پریزگار خلق دا پارے اولی ٹول دا پارے نہیں ٹول دا پارے خو پریزگار تی فائدہ گستی دا دا قرآن رحمت و ہدایت تر ٹول دا پارے خو احسان کون کو تی فائدہ گستی دا نور دیکھو دا ٹول دا پارے بیدی احسان تر رسیدو دری لاری بین شوی دی او دغه محسنینو دری صفات اللہ ذکر کری دی الذین یقیمون الصلاة هغه کسان دی چی پابندی کئی دمانزا و یؤتون الزکاة او ورکی زکاة و هم بالآخرت هم یوقنون او دوی پا خیرت باندی هم دوی یقین لری دری لاری دی دری صفات تی پدی صورت کی بنیادی عبادات تا اشارہ شویدہ الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَا پابندی کی دمانزہ سبحان اللہ دا یو دا اسلام یو دمر عظیم رکن دے گا چی کم زی که دا مؤمنان صفات با بیانی یا دا اوچت مؤمنان دا اوچت خلق صفات دا پریزگار صفات دا محسنین صفات دا ہدایت یافتو خلق صفات کپا قرآن کی بیانی کپا حدیث کی بیانی یا دی تذکرہ بکی رازی پابندی کئی دا منزل سورة بقرة هدل للمتقين الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون فريزقار وخلقوا ده صفات بيان شوي الإسلام هو عظيم ركن دي كيدينشي كيدينشي دي تغكو لو كي كيدينشي جتات دي هدايت ملوشي كيدينشي جتات دي إحسان درجيت ورسي کی دینشی جتان دی کامل مؤمن جوڑ شی کی دینشی جتان دی مؤمن جوڑ شی او تدی موز نکی کامل مؤمن نم مؤمن کی دینشی دی خبری تا غکو لو کی گره بیوی ما کی دینشی جتدی مؤمنی کی دینشی جتدی محسنی کی دینشی جتا سر دی هدایتی او تدی موز نکی دینشی کری او در تموهم کی دینشی چی تدی پا صحیح معنو سر روجتی او تدی موز نکی دوست در روجی میاشتا کن نو دباسو در روجی ما خام تب نیجدی را پاس استرگری با پرسی دری ہاں سنگ رابزا سرم سی جلو کن دیکا لیر و روجی لگی اگدی دی و رزی اگدی شوی دیم وی ما روجی نیولی دا او بیا دیم دا یو کم دیرشمی نباد چی کم شپی نو دیم دا سپومی پا دغنیسی تلیپون ملیپون که ها ولی دیشو که نا تسید ویجی مونگ روجی وی دا کم روجی دا چی مونس بکی نیشتو ویو خوما پا دی پوک دا کم روجی دا چی مونس بکی نیشتی او دا خودیر ناشنا روجی دا چی مونس بکی مونس بکی نیشتی صرف سیش روجو دزان منکڑه دستانه دی سهر او دشا ما خام تنیج دیر پاس سیش روجو خود داره چی تد ورزی پتو لگیستا وصله وگیشی تگیشی در اللہ پا یو عبادت کی لگی وگیشی تگیشی بیده تا خون محسوسی او در سهر نه در ما خام پا رو دیش وزمون در ما شمانانو مروجی نیسی الحمدللہ نمانگا ما شمانان چیم سارو دیش ہم لا تکڑی دی ما زگر ازان ترا پاسی دی او بید اگر دودری گنٹی اگویم روجی نیویلی سنہوری نو دا ما شم داگر نخنشو چی اگر ما خام ازان تا پاوسط پا تیرا پاسی دو او بی خوشحال دی جیوی دا اختر پش پا باندی نیگی کپڑی براوڑوی سار اختر دا وی روجی مو نو دا خوشحالی خود آگا چا دا پارا دا ولی تکمل العدہ
خوشحالی خدا کا چا دپاره ده چی دی دی میشت اگه شماری پورا کو اگه روجی پورا ونی خوشحال شو یا اللہ ستا شکر دی چی مال دی طاقت و توفیق را کو بس اللہ پیدا خوشحالی روز نو اتا دی چی خوشحالی که خبرمی دی پوری رواغ استا چی دا خود اسلام یو عظیم رکن دی مونس کوری چی دا نی اس نی لند دا والا چی دا نی اسم نیشتی ولا حديث دي بارك اشتنا خوازيها روايتنا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ويقول العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة يو الحديث كان بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة زمان قو ده كافران و بمنسكي فرق غدا منز ده او دی بدر روایت کی داری چی دیو سڑی او دی کفر پا منز کی دا خبر دا چی دی دا شرک دی دا دیو سڑی او دی کفر او دی شرک پا منز کی دا خبر دا چی دی دا موز پری چی دا موز پری خوب اللہ رکولاو شو بی دی مخواه ورنیت فمن ترکها فقد کفر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی چا پری خوب دی کافر شو سو جمیشی موزیو نکی دی کافر دی دا فتوه زمان نده دا فتوه دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم از رکھ پل جیب نا خبری نکو چی ما داوی چی جی دے کافر شو نمانگ سوکی چی کافر کئی دے کافر شو دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا فتوی سر مانگ دے خپل طرف نشا دے کافر نیشوی نو الَّذین یقیمون الصلاة دو پابندی کئی دمانزا یقیمون پابندی کئی دمانزا یعنی پا صحیح طریقے سر منز قائمائی دیکھ دینا فائدہ دادا چی منز پا آنگا طریقہ کئی کما طریقہ چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او دا منز قائمائی دیکھ دینا طول خبری رالی پا خپل وقت کئی چی نارینی دا جمع سرے کئی دا شروطو دا ارکانو دا واجباتو دا سنتو یہ ہر سب کے خیال ساتھ رہ کی وی اتون الزکا ورکی زکاة زکات یو بنیادی عبادت نو التا عبادت ذکر شو بدنی اس عبادت ذکر شو مالی چی دوی صرف دا محسنین آگا نہیں چی صرف بدنی عبادتو نکی بلکہ دوی مالی عبادتو نمکی لیکن دی سمشتی چی موزو دس بکی درس و ذکر و ذکر دیس خود دی مالی عبادت چی وطوی لکر توپک ڈس چیلی پیوکو دغیراتو وی مو آیا کہو دیو توووی چیر دلتا غریبانان دی یا فقیران دی یا جماعت تی یا یولار جلور واری یا دین سے خزمت تی یا علماء دی یا دین ازدکون کی دی یا کوئے دی یا یتیم دی یا کونڈ دی دی چیلو تووی بس تو بیتے خراب شی نا دا مؤمن شاندہ دی چی دی با دا ہر آغا عبادت نمخ ناری کم عبادت چیلو تا درب خوالے کاغا مالی دی او کاغا بدنی دے ایسا کہ چھے عبادت پر اسو قسم ہے یا مالی یا مدنی یا مالی یا بدنی او یا مالی او بدنی اب بلو زمانگی درس کی تذکر ہوگا مالی کم یو دے مالی منز دے زکاة او بدنی منز او مالی او بدنی جہاد یا حج دیکھ مالوں لگی دیکھ بدنوں لگی الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة أو وركي زكاة وهم بالآخرة هم يوقنون وغوي بآخرة من دي هم غوي يقين لري هذيك مسألة السلاة أدريم صفة دا غوي سلاة بآخرة كو يقين دي خو عام خبر سوش ها بغيب من دي إيمان دي یعنی دیزی که اس مطلب دا چه عقیده دا غوی آغا دا کم عقیده چه اللہ بین کرده دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بین کرده پا خیرت بنا غوی دا یقین ولی ساتی خود اللہ پا خبر یقین ساتی کنه نو بنیادی مسئلہ دا ما تاستوی کنچه دری گٹی لاری بین شوی و بنیادی لاری عقیده منز زکاة و بالآخرت هم یقینون پا خیرت بنا غوی یقین ساتی دا عقیدی مسئلہ دا کہنا عقیدی نا دا عقیدی مسئلہ بل خبر او سردائی دا کئی او پا آخرت من دا گوی یقین ساتی چی آخرت ویلی شدی که دا طول خبری دن نرالی زنکدن نوالا
او بیا را پاسیده والله ته ودریده او بیا جنت او جهنم ته تګ اول ته بیا جنت کې چې کوم نعمتونه دي الله دې موږ ټولو ته نصیب کړي او جهنم کې چې کوم عذابونه دي الله دې ته موږ په دې مبارکه میاشت کې آزاد کړي په دې ټولو باندې ایمان ساتل ده په آخرت کې دننه راشي وهم بالآخرة هم يوقنون ده قبر عذاب نعمت قبر کې سوال او جواب منکر او نکیر او دغه شان بیا را پاسېده د اسرافیل علیه السلام په شپېلۍ کې پوکی وهل او دوه پېړۍ به دا پوکی والی کېږي بیا به خلک الله ته ودرېږي او تله به لګي په آخرت کې عملنامې به ورکړی کېږي پولې سیرات به وي حساب کتاب له به الله په خپله راځي د بنده او د الله په منځ کې به خبرې کېږي بیا به یا جنتي یا به جهنمي د ټولې خبرې په آخرت په دې مسله کې دې ټکي کې دننه راغلي یعنی محسنین څوک دي عقیده د هغوی برابري هغه عقیده ساتي چې کومه عقیده قرآن او حدیث کې بیان شوې ده دویم هغوی د منځونو پابندي کوي دریم هغوی زکات ورکوي خو به دا اوس یاده کوي چې بنیاد بیا عقیده ده چې عقیده دي نه وي نو د مونځ او زکات هم انسان له فایده نه ورکوي بیا پسې اهمه خبره مونځ دی ځکه که مونځ دي نه وي نو د نور اعمال نور اعمال هم فایده نه ورکوي حدیث کې راځي کنه چې د الله په حقوقو کې اولنی حق چې د هغې فیصله به کېږي هغه څه شی دی هغه مونځ دی که پکې کامیاب شوې مخکې کامیابي که ناکامه شوې مخکې ناکامه نو د دوی د درې صفات ذکر شوي دي چې کله دوی کې د درې صفات وو رب العالمین د طرف نه هغوی ته څه ورکړی شو اولئک علی هدى من ربهم دا کسان په هدایت د طرف درب د دوینا و اولئک هم المفلحون او دا کسان هم دوی کامیاب دی هدایت و تم ملو شو من ربهم گره دی تعبیر تا گره اولئک علا هدى من ربهم دا کسان په هدایت دی په هدایت دی یعنی د پس په هدایت اعلی معنی ده چې په دې هدایت ښه ګرفت لګېدلی دی یعنی ښه مضبوطي دا هدایت رانیولی دی علی هدى من ربه دا هدایت ښه مضبوط رانیولی دی خلکو معمولي هدایت نه دی کنه من ربهم دوی چې په دې کوم هدایت باندې د الله طرف نه دی یا د الله د طرف نه دوی په هدایت باندې دي الله ورته نیغه لار وښوه د دوی د کړو دلاسه د دوی د احسان دلاسه رب العالمین دوی ته د هدایت لار وښوه او بله ده چې دوی له کامیابي ورکړه فلاح د کامیابۍ ته وایي واولئک هم المفلحون او هم دوی کامیاب دي او هم دوی څه دي کامیاب دي بیا د کامیابي یوازې د آخرت کامیابي نه ده دوی کامیاب دي په دنیا او په آخرت کې هم دوی کامیاب دي په دنیا او په آخرت کې هر ځای کې دوی کامیاب دي هر کامیابی الله دوی ته نصیب کوي موږ کوم اکثر خلک دا تپوس کی چې کامیابی به ماته څنګه میلاویږي د کامیابی دی ذریعه الله ذکر کړي په قرآن کې ځای په ځای دلته دا ذکر شوی ده لویه کامیابی بیا هغه دا ده چې یو سړی فمن زحزح عن النار و ادخل الجنه فقد فاز لویه کامیابی دا ده چې یو سړی د جهنم نه بچ کړی شي او جنت ته داخل کړی شي فقد فاز الله یقینا دا وګټله دا لویه کامیابی ده نو که څوک دغه کامیابی غواړي دا غټه کامیابی او د نور عامې کامیابۍ نه غواړي نو په ځان کې به دا صفات راولي کوم صفات چې په محسنینو کې دننه دي
د دې خیال بکی رب العالمین بو ته کامیابی نصیب کی. وس په دې روان آیتونو کې رب العالمین هغه اسباب ذکر کوي چې پاغې سره انسان د احسان د مرتبې نه محرومه کیږي. اوس باغې صفات ذکر کوي. مخکې تا ته ووي که نه چې ای مسلمانه، ای د قرآن اورېدونکیه، که ته دا وایې چې زه په محسنینو کې راشم نو واوره، محسنین دادی دادی دادی، خو ځان د دې کار نه لرې ساته، ځکه چې که دا کار دې کوو در روان او دا قسم صفات په تا کې رالو ای مسلمانه، نو بیا به ته د مرتبه د احسان نه محرومه شي. ته هغه اوچتې مرتبې ته نشي رسېدی، هغه اوچت مؤمن او مسلمان بیا تا نه نشي جوړېدی. هغه کومه لار ده چې انسان د احسان نه محرومه کوي؟ نو عامه خبره به وکړو، بیا به د آیت ترجمه او تفسیر کوو، چې انسان کله په لهو او لعب او پالتو خبرو کې مصروف شي، احسان نه محرومه کېدو یوه لار څه ده؟ چې انسان په بې فایدو خبرو کې مصروف شي. کم سړی چې په بې فایدې خبرو کې په پالتو لهو لعب کې دې مصروف شو، نو پوه شي چې دا سړی د احسان نه، احسان د مرتبې نه محرومه شو. نو صلی الله سوی ګوره، ومن الناس من یشتری لهو الحدیث، او باز د خلکو نه هغه څوک دي چې اخلي بې فایدې خبرې لهو الحدیث. ومن الناس یعنی باز د خلکو نه، ټول نه، ومن الناس باز د خلکو نه هغه څوک دي مې یشتري چې اخلي، یشتري مانا اخلي، لهو الحدیث بې فایدې خبرې. د فایدې د کوي لهو الحديث عام دی، بفایدی خبری هر هاغ خبره چې تا د الله د بندګۍ نه مصروفه کوي دیت لهو الحديث ویل کی. هر هاغ خبره تا د الله د بندګۍ نه مصروفه کوي. الله وی بازو خلکو واغستی ده پالتو خبری دا لهو الحديث، خانو سب بدل کی واغستی ده هدایت په بدل کی، یا دیس ہو جی اللہ ده بندگی په بدل کی، یا ده اللہ ده کلام په بدل کی. ده اللہ کلام پاتی شو او روین واغ کلام چا غب فائدی ده. ومن الناس من یشتری اللہ والحدیث، بیا پدی که عام هر سدن نرالو. عبد الله بن عباس، عبد الله بن مسعود رضي الله عنهم، او نور سلفنا دا قول نقل لي، بل كده بازونا بقسم نقل لي، ودلت له الحديث مراد تنگ تکور دي او سندري دي. اگر که ما ويش دا خبر عام دا طول خبر بگده، هر آغا خبر چتا دا اللا دا بندگين مصروفة كي پالتو مجلسونا، آغا خبری چی اگه کی گناهونی، نو دی طولو تا دا خبر شامل او بیا پا دی که دن تنگ تکور امراه درشان. ننسبا زمانه کی بیا دا پا موبایل باندی دا خبری شوی و دا فیسبوک و دا انترنیت چی کم بی فایدی او دا گناه کرونی، اگه طول پا دی که دن نرارو. ومن الناس من يشتري لهو الحديث، بعض آغا دي اللاوي پا خلقو كي چه پالتو خبری آغستي، يعني دا تنگ تکور آلات او سامانونا دا دي حرومتون پا دي زكي بعشه. او پا دي بند الحمد لله زمان يو بيان دي تفسيلي زان لاغب ووري دا تنگ تکور شرعي حيثيت، پا اي كما دلائل ذكر كده پا دي خبر بنده چی دا تنگ تکور دا سندری دا حرام دی، خطوس دلائل دی. اگر باز والعیاذ باللہ نوی دا روح غذا دا، نسبا دا خبرک
ټنګ ټکور او ویجی دا روح غذا ده. روح غذا څنګه شو؟ د روح غذا خو د الله کلام دی، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیثونه دي، د الله بندگی ده. ته د شیطان اواز ته دې ته شیطان اواز وي، د شیطان اواز ته ته د روح غذا وي. او دا څومره جاخې چې جوړې شوې دي، او دا څومره مسلې چې نن سبا جوړې شوې دي، اکثر اغم د دې شیطان د دې اواز د لاسه دي. خودکشیانې وکړي، دا ټپې او غزلې واوري، اخري نتیجې سره وځي خودکشي وکړي، یا دا ټپې او دا غزلې او دا سندرې واوري، یو پردی خور لور او بس دا به وتښتي، او یا به هغه به جنۍ به واوري به وتښتي. دا ټولې کارنامې څه چې کېږي د هم د دې خبرو د لاسه کېږي. الله وایي بعضو خلکو دا بې فایدې خبرې اغستې دي، دا ټولې خبرې په دې کې دننه راځي. ولي ليضل عن سبيل الله بغير علم، د دې دپاره یا دپاره د دې چې واړی خلک د لارې د الله نه بغیر د دلیله، د دې دپاره لګیا چې د بې فایدې خبرې او د لهو الحدیث چې اغستی دی او په دې خلکو کې خورۍ، وجه د هغې دا دی چې دا خلک واړی د الله د لارې نه، دا ټول محنت دغې دپاره روان دي. وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا، او نیسی هغی لرا پټو. د الله لاره، د الله دین، د الله خبرې د ورته ټوغې ښکاري، او ټول محنت او کوشش هغه دې دپاره دی چې دا خلک د نیغې لارې نه واوړي. ته اوس څه دا پته شتي چې دې غیر مسلمو دی یهود و نصارا و اندوان سکان چی سمر دی، دوی چی سمر مالون لگولی دی دی خبری دا پارا چی پا مسلمانانو که تنگ تک کور و دمتوب عام شی، تاسو با حیران شی. بلکه دی غیر مسلم و پا دی بانده خب با قیده مشوری کردی دی و ناستی دوی مشاران چی گوره که مسلمان خراب ہوئی نو مسلمان پا دی نخرابی گی تو سر جنگو کا. مسلمان که خرابه با دو خبرو خرابی، د دوی نسل تبا کول واری، او نسل د دوی تبا کی علا چه دو خبری پا دوی که عام که، یو نشا دویم دمتوب و فحشی. زکر کلا اغوی داوی وی کلا خپل منز کلی، یو دی بانی علماء و بعضو کتابونم لیکلی، وی کلا چه تاسو د دوی زوانان پا نشو عدد کرو، نو چې یو سړی په نشه کې پروت وي، په نشه کې یو سره چرس ختم شي یا هیروین ختم شي یا بل څه، نن سبا کې آیس مایس دا نشې راوتي، د ده سره چې دا نشه ختم شي دی په دې نشه پسې دومره لیونۍ ګرځي چې دی بیا نه رب پیژني، نه پیغمبر پیژني، نه عبادت پیژني، نه ښځه پیژني، نه بچی پیژني، هیڅوم نه پیژني، او دغه نشه پکاري. اوس دا کوم نشه یې چې تاسو لیدي په روډونو چې پراتې لیدلم دي که نه م لیدي، دی به تاله دین خدمت وکړي که نه؟ قرآن خدمت به کوي، څه به وکړي؟ هغه یې دله ختم کړی. دویمه وایي د مسلمانانو تباه کولو لار دا ده چې په دوی کې فحاشي عام کوي، د جنکو تصویران، لګړې جنکۍ، ویډیوګانې، فحاشي زینا ورته اسانه کوي، ټنګ ټکور ورته آسان کوي، ډمتوب ورته آسان کوي. ځکه کم سړی نه چې ډم جوړ شي، کم سړی چې په جنکو پسې ګرځي، کم سړی چې په هلکانو پسې ګرځي، ستاسو خیال دی بتاله دین خدمت کوي، ختم شو. لکه دوه خبرې دي، او دا د امت د تباهۍ لوی اسباب هم دي، نشه او نن سبا ښه عامه ده، او دمتوب او فحاشي او نن سبا ښه عام دي، تر دې چې په دې روژه کې تم خلک بچ نه دي.
په دې روجي کې د باز کینی فیسبوک ته او چې سره واره بلکې زه حیران دي سم ابلز می سوچ کوی سي لکه زه باز کسان پیژنم خو موليان دي او سبقونه مولي هغه هم په دې فیسبوک او ټویټر باندې چې سنه شرکې دي جنکو تصویران په کېم نشر کی لکه مثال کې پروګرام دی جنې په کې ولاړ دوی دا پروګرام څخه خبره بنه شر کې تصویر بنه شر کې جنې په پکی اسی ما سوچ کو سو مليان نوري چې دا کاری وک هر ما چې په دې فیسبوک کې به جنکو د دې تصویر کې دي چې جواز راغلی په شریعت کې نه ها څنګه چې فیسبوک کې کته ګورو د جنې تصویر خبرونو کې نو خدب کې وو یو غره خبرونه او به نشرون کې یا یو زنانه لګیا دی یو پروګرام کوي دی ټي وي پروګرام کوي او سپیکر وسر لاس کې د خلکو نه ته پوښونه کوي دا کې دی ودا نه شر کې یا بده ګور نو دغه ټول مولیانو ته زما د درخواست دی په دې مبارک نشیس کې دغه مولیانو ته دغه طلبۃ العلم ځانته وي او کعام مسلمانان دي کما ته څوک په دې خبره دلیل وخی چې په فیسبوک کې خیر دې کې څوک دې جنکو تصویران ګوري په فیسبوک کې خیر دې کې سړی دې زنانو ویډیوګانې ګوري او په خبرونو کې خیر دې کې زنانو ته کتر راځي که څوک ما ته په دې سه دلیل وخی نو زه به شکر گزار یم شکریا به ادا کوم ځکه چې کم عام دلایل چې قران او حدیث نه خدای چې پر دو زنانو ته کته هر وخت سړي حرام دی الا عند الضروره وضرورت جدا مساله در شان زنانه به پردو نارینه ته د شهوت په نظر نه ګوري دا مساله مون خو په دې پوهیږو خبره مې دې پوری کوله چې غیر مسلم او زمونږ دشمن په مونږ کې دومره کار وکړو چې په روجي کې زمونږ یعنی دا فیسبوک نه زمونږ گزاره نه کیږي په روجي کې ما جګر بده نه سي دروږي په خله باندې د جنکو تصویرونه فیسبوک کې اوړي راوړي شرم وره نه ورسي حیا پکې نشته دروږي په خله باندې کې په موبایل کې وسندري اړي راړي او حیا او شرم پکې نه ده الله نه نو دلته ذکر شي دي د لپاره وي چې واړي خلک د لارې د الله نه انجام د دې خلکو اولئك لهم عذاب مهين دا کسان دوی لر عذاب سپکون کے دے دے کمو خلقو دا پار عذاب سپکون کے چی دا لہو الحدیثی اغسط ہے دیر پار جی خلق دا اللہ لاری نواری دوی دا پار سپکون کے عذاب دے یو ناشنا خبر الله ذکر کړی په روان آیت کې وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا وَلَّا مُسْتَكْبِرًا او کله چې لوستلې کېږي په ده باندې آیتونه زمونږ واوړي لوی کوونکې وَلَّا واوړي مخ واړي چې کله لوستلې کېږي په ده باندې آیتونه د الله ولا ووري ووري سمعنا مخواري اعراضكي مستكبرا لوي بكي لوي دا مخم دي دا ساري چي لوي بكي دا كأن لم يسمعنا گویا كي دن دي وري دلي دا غايتنا زان دي سكي چي رزما با قولون سره لگه دلي دا كأن في أذنيه وقرا گویا کے پغوگنو ددکی بوج دے فبشره بعذاب علیم نو زیر ورکدتا فعذاب دردناک سرا پا دی آیت کی اس اللہ دا لہو او لعب او دا گڑا او د دمتوب والو یو لازم صفت بیان کړی دی چې کله د قران تلاوت کیږي نو د تکبر د لاسه به مخړی او دا غزینه به وتختی لکه د جره سره د ایتونه اوریدلی نه لکه چې د په دوانو غوګونو کې بوج دی او د کون شوی دی سوم نه اوري یو فائدہ به ذکر کم
که ده سروزرو پا بوم ولی کرنو بیام قدر به وقشان ونه کسیم چه پکار ده آغا فایده داده ده دی آیت نه ده خبر واضح شوا چی دیو بند پزرکی دی ده دوان خبری نیشی را جمع که دی چی دیوی زبا ده تنگ تکور سرایما دغه باورمه او بیا به زدی سکارو کم چې قرآن بم کل نا کل ویم چه سدی ریاده کم نا نیشی که دی ده نه را جمع که او که ده را جمعم شی کنه سو وقت پوری و بیا سشی بیا ختم شی دی ایت نه ده خبر روو تا ده فایده ما توسته چی کم سره ده لهو الحدیث سره عدد شی دل ده اللہ ایتون خون نور کئی دادی که نا اللہ وی کلی جزمانگا ایتون نوستره کی گی ده ما خواڑه و تختی لگه ده سر جوری دینه اولی خون ولا نور کئی ال تاگا لهو الحدیث اگسته دی ده مسئله زمان مسلمانو که ده غشان مونده کم مسلمان چی د سندر و د تنگ تکور سر و دمتوب سر عدد شی دل د قرآن تلاوت هر گیز خون نور کئی بلکه دا و سرم و لگوا کم چی د نظمونو او د ناتونو سر عدد شی دلم قرآن خون نور کئی پا تلاده چی تنگ تکور و سندری آوری منگ تا پتا دی خبرو گا منگ لیدلی دا سی بیماران چی نظمونو او ناتونو دا به 24 گنتی لگه ویلی او کورنه مجاهد به دزان نجور کرده سی شی کورنه مجاهد بس کور که با پروتی او زان تا به یو نظم لگه ویلی او دا فلسطین و سرم فتح کی او دا خوشا دا لقی طولی را گستی او طول مسلمانان کافران کی او باچاین دا مسلمانان دا خوی دا سر سڑی زامن نیر از یو نظم دلاس بیو تو چه دا قرآن تلاوت ورد تلاوت سر نلی او بس دا نظم نظم جو نات او دا بریلیان چی کم دی او دا تصوف والا او دا اللہو اللہو والا او دا قبر پرس دوی بیا پناتونو بانی زخمه این دی او دا دوی پناتونو که خصوصا شرکیه خبری او آن خبری چی دا قیدی خلافی ها بگلی ریزیتی او دیل نوم ورکڑی اناشید اسلامیه اسلامی نظمونه جی اسلامی نظمونه دی او پوخانی چی کمو خو یو خو مزیدارو شیر و شایری با پا خو گواز کیو خو گواز کی شیر و شایری وریده اسا خبر آنا نن سبا چی کم دیا بلکل سندری دی بلکل دا نن سبا نظمون و ناتون پا سندر و بایی که و فرق و نکی بلکه ما تا باز سی قمل کرو دا خبر کرده چی پا دی باب که مهارت تی وی دا نظمون و ناتون چی کل وی نو دا دی دا ویلو دا پارا با دا انڈیا سندری یا دا پختانو چی کمی سندری دی اگا اوری چی دا غیر ترز ازده کی نو بی باغ ترز باندی ہوئی دی سر دین خزمت کی من گره دا آغا سلی خبر کو چی سوک اسلامی و تا گوی اسلامی نظمون و ناتون آوری دبانی قرآن خنه لگی نو چی کم سڑے تنگ تکور و سندری و دمتوب و دی سر دی شوی دی با دا قرآن تلاوت آوری پا دبان دی با قرآن یعنی اثرو کی دل با خون ورکی ہاں یو عادتی لگول دی عادتی لگولی لکوز دا روجه دکن نو بازو سی جل کرد لکوز مثال که دا زمان پا ملکی دی سی دا بازو اٹھلی یا لکه دا لسی دوکان شو یا دا چی دوکان شو دوی پا عام ورزو که درس و دروز دا انڈیا دا سندری لگولی پا دیو رزو که دی مزیگری کیو دی بی تلاوت که ستورا چولی ستاو سکھ ہے لیچ دی دی تلاوت نمتاثر ہے نا نو سکی عادتا او باز دی دی پارم کئی چی دی چی دی دکان کی برکت رائش سہر وقتی چی دکان کولاو کی او بجی نو دی ونی مپرو بکی تلاوت چلی دا توان اباد بیا انور شینو تورواد چی سبحان اللہ زیدی بازو دی اقل تحیرانی تبا جی دی اللہ لدوکی ہو رکی لکا اللہ دی پزلہ نیدی پو جی دی پزلہ کیسے دی لکا اللہ تی چی دا پتنی چی دی دا قرآن ولی لگو لے
صرف دې لپاره پاتې شوی د قرآن، صرف دې لپاره پاتې شو. نو دا قرآن هغه چاله خوند نه ورکوي چې څوک په سندرو په ټنګ ټکورو په دیشینو باندې عادت شي، چیرته ولا خوند نه ورکوي، کیدی نشي چې هغه له خوند ورکوي. او روانه د هغه سړي موبایل چې دني نظمونه نعتونه سره عادت دی دغه ټنګ ټکور وه لرې که د دې دا موبایل واړوره واړوه دا به د نظمونو نه ډکې، خو په دې کې به تا د تلاوتونه ملاو نه شي، بلکې اوس یو بله مصیبت راوتی دی. هغه دا دی چې کم سړی چې د دې ټنګ ټکور او د دې سندرو نه توبه وباسي او داسې د مونځ طرف ته توجه شي او دینداری طرف ته، نو هغه بیا په دې دینداری کې ګزاره په دغه ټنګ ټکور باندې کوي. نو هغه پوهانۍ چې کوم عادت یې په زړه کې دننه دی، هغه عادت بیا په څه باندې هغه تنده په څه باندې بیا دغه کوي په دغه نظمونو او نعتونو باندې هغه کوم دغه او دا شعر لګېدلي. بلکې چې هغه دیسې پوره ورسېدي چې اوس د مولیانو بیانونه یو بیان به تاته داسې میلاو نه شي چې له هغې سره یې دا سازونه مزونه یې لګولي. دوه درې پیرې مخکې ما په دې تنبیه ورکړې چې دې بیانونو سره دا ساز لګول خو بالکل حرام دی، او هر چې هغه آواز لګول دي ورسره چې څوک لګي او آواز دغه کوي او هغې ورسره لګولي دم لګول نه دي په کار. ساز که پکې او د ډمټوب څه پکې خو بیا حرام دی، خو هیکې ورسره دغې نشتې. او که اوی چې نه جي اسې آواز دی، نو آواز هم لګولو ته څه ضرورت دی؟ څه ضرورت دی؟ قرآن او حدیث ته د علیم بیانې او بس خبرې به اثر کوي که نه؟ نو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. دا جاخي راپسې د دیني مسلو ته هم راننوتي، یعنی په دغه ځای کې ته هم خلاص نه شو. په جومات کې د موبایل کرنګېږي د خلکو ته په جیب کې ټنګ ټکور او سندرې وته رهي په جومات کې. نو جومات ته راپسې راننوتو دیني بیانونو ته ګوره، او ورو دا خبره روانه پته چې کوم ځای ته ورسي. دې آیت نه دا فایده راووته چې ده باندې بیا د الله آیتونه هغه په بیا نه لګي او نه هغې ته غوږېږي، متکبري که نه. ښه، حدیث کې دا راغلي دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله د تکبر او د متکبر انسان بدی بیان کو، نو یو صحابي یا رسول الله وی که یو سړی دی هغه دا خوښي چې زما پیزار مزیدار او زما کپڑه مزیدار. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته دا تکبر نه دی، ان الله جمیل یحب الجمال، الله ښایسته دی او ښایست خوښ دی. تکبر څه ته وایي؟ بطر الحق و غمت الناس، حق له دیکه ورکول او خلکو ته په سپک نظر کته، دې ته تکبر وایي. ښایسته جامې اغوسته تکبر نه دی، ښایسته پیزار په خپو کول د تکبر نه. تکبر دی چې انسان حق له دیکه ورکي او خلکو ته په سپک نظر ګوري، دا تکبر دی. تکبر دی ته وایي. نو دوی که اوس ګوره تکبر دی، حق یې دیکه کو، کأن لم یسمعها، لکه ده چې له سره دا آیتونه اورېدلي دي. کأن فی اذنیه وقره، لکه ده په غوږ کې چې بوجي. فبشره بعذاب الیم، نو زیری ورکه ده ته په عذاب درناک سره. ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات، یقینا کسان چې ایمان را وړې دی او عملونه کړي دي نیک، لهم جنات النعیم، دوی لرا جنتونه د نعمتونو دي. ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات، ایمان چې را وړې او عملونه کړي دي نیک، الله به کوم څه کې د هغوی بدلم بیانې. چې مخکې خو هغه خلک ذکر شو چې هغوی ته به عذاب ملوي، فبشره بعذاب الیم، او دا خلک د عذاب نه الله بچ کړي دي. امنو، ایمان یې را وړی، دې کې مسله د عقیدې پرته ده، یعنی هغه خلک چې عقیدې د توحید ده. وعملوا الصالحات، او عملونه کړي دي نیک. وعملوا الصالحات، او عملونه کړي دي نیک. نیک عمل نه مراد څه دی؟
ده مزه په دې خبره مې وکړه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري هغه عمل چې د پیغمبر د طریقې سره موافق وي ځکه چې د عمل د قبلېدو لپاره دوه شرط لازم دي چې د عمل به د الله لپاره او په طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي د الله لپاره او په طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نو دغه خلک چې عقیدې د توحید ده او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري پکې ده لهم جنات النعیم د دوی لپاره جنتونه دي چې هغه د نعمتونو نه ډک دي خالدین فیا همیشه به پاره کې دوی همیشه په دغه جنتونو کې او د نعمتونو به هم د دوی لپاره همیشه وي وعد الله حقا وعد كريد الله وعد حقا ده خبر ده الله ده خبر ده الله ده او الله جي كم لوزكي او كما خبروكي نعقب حق ورشتيني ومن اصدق من الله حديثا ومن اصدق من الله قيلا ده الله نسوك زيت رشتيني وينا ولشتي نشتي وهو العزيز الحكيم او غزور ورد حكمة والد او غزور ورد حكمة والد يعني جنت دي مؤمنان ولا وركي او الله جي چالم سوركينو دا الله بك حكمة حكيم دي او زور ورم دي سوك دي تبوسم نيشي كوري جي ولي دل ورك لا ولي دل ورك ذكر الله تعالى دون مناق بل ذكر كور وهو العزيز الحكيم ده الله مرزي ده چه سوك جنت تنه نباسي نو سوك دي لتبوس نيشي كوري جي الله ولي دي جنت تبوتو او چه سوك جهنم تنه نباسي نو سوك دي لتبوس نيشي كوري جي الله ولي دي جهنم تبوتو بلکه تبوس تزولت نشتی ذكر چه الله حكيم ده پا هر کار کی حكمت ته دا الله هر کار دا عدل و دا انصاف تي دا دين بعد چه دا کم دو آياتون دي پا دي كيوس الله سبحانه وتعالى دا احسان دا پيدا كولو دا پار عقلي دلائل بيان کري يعني تبا دا احسان مرتبه تا سنگ رسي چه دا الله عظمت تا معلومي کن احسان مرتبه تا کم سره رسي چه الله عظمت و تمالو وز ده الله ده عظمت دلائل وورا چه الله نويري خلق السماوات بغير عمد ترونها پیدا کری دی اسمانون بغير دستنون اینی تاسو اغا دیکی دو تفسیره یو تفسیر داره چه ستنی اشتی خوی تاسوی نه اینه یعنی در اسمان ستنی اشتی خو تاسوی نه اینه او مشهور داره چه اللہ در اسمان پیدا کرده بغیر عمد بغیر دستن ستنی و تاسر اشتی نه ترونه تاسوی نه که در اسمانو نرسی نه کن ستنی خود تن اشتی نو در سوم زور ور رب ده وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم أو تولي دي بزمك كي مزبوط غرنا تيوانا خزيجي بتاسو باندي مزبوط مزبوط غرنا الله بدي ازمك باندي ودرولي دولي ها ازمك وانا خزيجي بتاسو باندي أو تي الله يو خزيجي كنا نبي سكرة تنگولي منشي کله معمولی زلزله راشي او څو سکنډ او هر څه تباه کي او دې انسانانو کې به دغه طاقت نه وي چې د زلزله ودرېږي وبث فيها من كل دابه او خواره کړي دي په هغې کې د هر قسم حیوان یا د هر قسم زنده سري ده دا ځمکه الله پیدا کړې ده مضبوطه کړې ده په غرونو سره او بیا قسمه قسم زنده سري قسم قسم حیوانات زناور مخلوقات دا دک رب خوارکلی دا پا دیزمکا کی
وأنزلنا من السماء ماء او را ور ولدي من دسما النوبة فأنبتنا فيها من كل زوج كريم نورا زرغن کرو من پاغي كي ده هر قسم بوتي فايد مننا الله وي ده اسمان نمي اوبر اوور اولي بيا مي ده دي اوبو دراسة پا دي زمك كي ده هر قسم فايد من بوتي نا جوڑی را زرغونی کڑی قسم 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 د انسانانو او د حیواناتو د جون د پارا د وبډی رزوری دی چې کوم الله را ورولی دی نو به د دی او بو په وجه الله قسم قسم غذاګانی او دوایانی پیدا کړی دی چې انسان ته فائدہ ورکړي سارو ته فائدہ ورکړي زناورو ته فائدہ ورکړي بیا قسم قسم بوټی دی ګورې دا بوټی نه کم چې د دی علما دي د دې بوټو هغه دا وی چې په دې بوټو کې په زرګاو اقسام دی او جوړی دی بیا دنه په دې بوټو کې دنه د دې ټولو خالق څوک دی یو الله دی فائدہ دا چی دے احسان مرتبی تا بورا سی چی دمر عظیم رب دے استانو پس لکی با دی یہ رب پیدا شی عظمت با دا اگر رب دیر شی نو بے چی بندگی کینو تا برائی دی توجہ با دیو تا دیر مزدار بے جوڑی مثلا اشنا خبر اللہ کری دا هذا خلق اللہ دا پیدائش دا اللہ دے یعنی دا ہر سی چی پیدا کری چا پیدا کری اللہ سوال بے سناشنا سوال لے جیسو کی جواب نیشی کولے فَأَرُونِي مَاذَا خَلَقَ الَّذِينَ مِن دُونِ نُوخَائِ مَاتَ چِس پیدا کری دیا کسانو چِسِ وَادَ اللَّهَ نَدِي دا مشرکان چیو تا پراتی دی دا گٹی دا ونی دا بوتان دا باباگان دا قبرونا دا درگاونا دا دربارونا اللہ وی ما تا پاکی سو خواهی کنو دوی سا پیدا کردی ما خود دا پیدا کردی ما خود ویزا اللہ وی ما خود دا کارونا کردی دوی سا کردی سا پاکی رو خواهی کنو سا ادیو بسوک جوابو کی بلی الظالمون فی ضلال مبین بلکی ظالمان پا گمراہی اخکار کی دی کار گمراہی کی دی چیرہ دمر عظیم رب پاتش داغ بندگی پاتشوا داغ توحید شاہ تا گزار کو اور روان شو پا آگا چا پسی چی اگوی اسم ندی پیدا کری بلکہ آگا پخپل پیدا کری شوی دی پخپل مخلوق تی نزک اللہ وی ظالمان او دا طول نلوی ظلم سدی شرک تی رابشی دا بسبا انشاءاللہ درس کی تصویر رہی چی لقمان حکیم فزویتوی نشرک لظلم عظیم نو یقیناً دا مشرکان پخکار گمراہی کی دی چی دا عظیم رب پریخو دے دا لوی رب پریخو دے دا طاقتور رب پریخو دے او تلی دیو یو دا زام پشان مخلوق او کمزوری مخلوق تا پرا تلیو دا گبندگی کی نو پا دی بندی با اکتفاو کو یو لسم نمبر آیت وانی درس ختم شو انشاءاللہ سبابا زمانگا پا دی قرآنی مجلسونو کی دوی مجلسی او آگا با دی سورت لقمان شروع کو بی اذن اللہ دی یو لسم نمبر آیت سورت لقمان او انشاءاللہ نن با مازیگر منزن بعد زمانگا آگا کمچی باقی مجالس تی دی رمضان ایمانی او علمی مجالس پا ایک میں انشاءاللہ مازیگر منزن بعد خبر رکی گی پا اصلاح القلوب باندی دا زرون اصلاح زرون بسنگ برابرو زرون بسنگ دا نقصان نساتو زرون بسنگ دا گمراہی نبچکو دا دی بارک میں انشاءاللہ نن مازیگر خبر رکی گی اللہ سبحانه وتعالی دی منگا پوکی پا قرآن و پا حدیث باندی هذا واللہ اعلم
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.